رسول الله علیہ السلام خطبہ کی خطبہ دو جمعی خطبہ کی عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ مسجد ترانا نوتا دو جمعات پا دروازہ کی دے تسے صفا جمعاتون آغا وقت کے نو خاوری بے خاوری شگی بے رسول اللہ علیہ السلام پا دی خطبہ کی فرمائی اجلسو کی نئی چکل دا اللہ دا پیغمبر دا خلی مبارکی نا دا امروت چکیے نئی عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ پا خاورو کی نورتا پا دروازہ کی کیناس تب دی خبر سوچ کوا سوچ دا چھ منگو تاسوے منگ بیویلے چھ پیغمبر علیہ السلام تاویوے لکینے ورگا یو قدم علم چلک سوری تشما زکا منگ دیرو خیارانی منگ دا پیغمبر علیہ السلام نا زانونا دیر مشرانی سابو منگ بیویلے صبرو که یو قدم والم لک دیکھ پاک زیتا شم خبر دی ما نما خو یو قدم خوالا منگ پا کی خو پیدا کولا عبداللہ ابن رواحہ پا کی خو خو و نکڑا پا دروازہ کی پا خاورو کی نور تکی نست چو کل خطبہ ختم شوا رسول اللہ علیہ السلام ورتسوی زادک اللہ حرسن علا طواعیت اللہ و رسول اے ابن رواحا اللہ دستا دا من او شوق دا اللہ دا رسول پتا بیداری کی نورم زیاد کی دا پیغمبر علیہ السلام امر چی منگتا سنگ راغے پا وعدہ کی جدا کار ناروا دے بے بناکو بے بدا نوائیو چی وعدہ کی خو ٹنگ ٹکور ناروا دے خو زنان خفا کی گی ودونو کی زمان واق دا چا سر دے منگ آسی دی جماعت کی دا بریتی تاوو زمان خو نشتا ستاسو خوشتا دے کن دا تاوو را تاوو چی رزو دا سی نره ما و دا سی تکڑے ما و دا سی ما ولی و چی وعدہ کی ہو گڑے حیر زنانہ دی نسو کو بس و مسلمانہ تا دم را کم زورش جماعت کی چی نیغ نیغ کی گی چی چا پکے نہیں لگا ولی اترانہ نوزی اقاری سی اب سشو چی دا پکے ہو لگی جماعت کی خوڑیر غٹ بدماش خانی او دخپل وعدہ واق دا نخزو واقستا بی واقش ولی او پا مڑی کی زمان واق دا چا سر دے کاکا او ماما اے دا اوڑی دا اورزی نن سحر مڑے وش سبا لس بجی یا سبا مازیگری خخی ولی کاکا ویلی چی پینڈی نمیلمان رسی ماما خپا کی دل آور نمیلمان را روان دی او کاکا خپا کی دل جلال آباد نتورخم نمیلمان را روان دی نو دا وعدو واق دا زنانو سر او دا مڑی واق دا کاکا و دا ماما سر او ماو تا دا اول سب مسلمان نا دا اللہ دا نبی علیہ السلام سنت برانیسو ترقی برانیسو کپلار خپا کی دا خپا دیشی بیا بے خوشا لکو خوچ پیغمبر علیہ السلام خپا نیشی پلار رست دے نکم رست دے کاکام رست دے ملکم رست دے خو پیغمبر علیہ السلام مخکم یو معرکہ و جہادو مدینہ منورہ کی ابن سلول پا نامو باندی او منافق اے دا اغا زمانی عجیبہ منافقانو عجیبہ پیغمبر علیہ السلام پسی بے منظم کہو پا اول صف کی بم ولارو او گرے بے منافقانو منگ پا دی خپل منز دوکنش پا دی کتا پورتی باندی چرتا دوکنشو چی رزخو درخ مسلمانی مو منز کوما تلاوت کو ما اعتکاف کو ما عمر کو ما حج کو ما گرم پریخی دا نا دا مدینی منافقان جہنم تلالل او منزی پیغمبر علیہ السلام پسی کڑے دی ولی پس زڑکی دا پیغمبر علیہ السلام سر امینہ نوا دا خلی مینے وا سمر مینے وا ویدہ ابن سلول با دا جمعی پا ورز دا سی مخ کی صف کے ولالو چو پیغمبر علیہ السلام با دا کور را اوہ تا پا دروازہ بانی ویدہ با ویلی هذا رسول اللہ حقا دا حق پیغمبر دے وی منے دا دا جبی مسلمانو خو بزرکی نو نو پا یو معرکہ کی دا ابن سلول خپل منس کی خپل مرگرو تاوی لئن رجعنا کمانگ مدینی تلارو لیخرجن الاعز منها الاذل
منگ عزت من دا محمد او صحابه دا ذلیل ماجر خلق به وباس دا مهاجرین راغلی دی دلتا آباد شو دا سپک خلق به وباس دا خبر رسول الله علیه السلام ترا ورسیدل او په دې جهاد کې د دې منافق یو زوی دی د اغنم عبد الله دی عبد الله ډیر نیک سړی دی پلاری جهنمی او زوی جنتی دا د الله فیصله دا تقسیم ګوره د الله د طرفه پلاری کافر او زوی مسلمان رسول الله علیه السلام لراغې د الله پیغمبر زه خبر شوم زما پلار ستا په باره کې ویلی دی تا ته ذلیل ویلی دی تمال اجازه راکا چې د پلار سر قلم کم په دې توره او تاله راوړم او ستا په دې خپو کې وغورځومه زما پلار تا ته څنګه ذلیل وای دې ته ایمان وای رسول الله علیه السلام ورته وایي عبد الله انی لم ابعث بقطیعه رحم ز الله دی له نه یم را لېږلې چې په بچو باندې پلاران وجنم پلار دی کافر دی خو پتا یې نه وجنم په زامنو باندې پلاران نه وجنم دا داسې ایمان دی ګورې دا موږ نشو کولی زموږ د ژبې ایمان دی اے موږ د رسول الله علیه السلام د سنت د پاره یو گاونډي نشو خپه کولی پلار خو لري خبره ده یو د کاروبار ملګری نشو خپه کولی که چرته موږ او تاسو کې ایمان وی نو غټ ایمان نه غواړي چې موږ به اوس د میدان د بدر ته ځو جنګیږو به تورې به غاړو کې اچو خو چې زموږ خپلوانو په واده کې خلاف سنت کولی دمانې راوستلې او ما او تا دومره ایمان وی چې په دغه ورځ کور کې ناست وی د پیاز او د ګوړې سره ډوډۍ خوړلې وی او دغه واده له نه ورتللې ډېر ودونو کې به ټنګ ټکور نن نه وی ولې په کې ټنګ ټکور دی ځکه چې زه د ګیری والا مسلمان رومال والا مسلمان اجی مسلمان تبلیغی مسلمان ورزو اما قمردار ډوډۍ خورو او بیا څه وایو یره بس خپلوان دي څه زمونږ علاقه کې یو تبلیغي امیر صاحب ما ورته وویل امیر صاحب هغه فلانکي واده له ته لاړلې او په هغې کې خو ډمې ګډې شوې وي او جړاګانو او ډمانو نو ما ته یې وویل چې ما خو یو کار وکړه که نه ما ویل څنګه وایي ډوډۍ مې ولا نه ده خوړلې تش خدمت مې ولا وکړه نو ما ورته وویل تا خو ولا دوه ګټې وکړې یو دې ورته ډوډۍ بچت کړه او بل دې ولا خدمت وکړه رسول الله علیه السلام څه فرمایي من را منکم منکرا فليغيره بيده غلط کار اول پلاس منکا پلاس می وسن رسی ولی کچاله دی ډب ورک دوه ډب بدن وباسی په جبې وته وای د جبې کار موږ د غمولیان کو په دې لټ سپیکرو لګیایو مری ځان لوش لوش لو څوک به یو منی یا نه اے کمنی او کنی منی د دې مولا غاړه آزاد شو د الله پنس ان شاء الله غاړه آزاد الله پنس می مسولیت ادا شو کچا و من لو او دریم کله دسې وخت راشي چې نا بیان پابندي د مولوي صاحب باندې بیان پابندي ولګي څوک دې بیان ته نه پرېږدي فبقلب په زړه کې دغه کار بد وګڼه واده دی خلاف سنت پکې شروع دي مسلمان وروره او مسلمان خور دغه واده له مه ورځه دغه خپلولي مه پاله دې مبارکي ورته مه وایه ډوډۍ مه خوره دا ستا نه ورتلل دسې غټ جهاد نه دی وذلک اضعف الایمان دا د ایمانه کمزورې درجه ده په کار خدا و چې تا کوتک راغستې ورغلې دا ټولې جړاګان دې زغلولې وې ایمان دا و خو زه چې کمزورې مه ورځه نو عزتمندو عبدالله راولګېده رسول الله علیه السلام نه اجازه غوښتله چې پلار وجنم او سر یې تاله راوړه نبی علیہ السلام اجازه ورنکړه چې کله مدینې ته را قریب شول عبدالله دی زوی توره را اوسته او د مدینې په چوک کې ورته ودرېده په لاره کې ورته وایي پلاره که د الله پیغمبر علیہ السلام مال اجازه را کړې وې نن به ته نه وې نن به مړ وې خو پیغمبر علیہ السلام اجازه را نکړه
تا په دې جبه باندې ویلی دي چې زه عزت مند یم او رسول الله علیه السلام سپک دی ذلیل دی یب لارا تر هغه پوری مدینه ترانه قدم نشي اغستله چې په امدې جبه باندې اوایا چې زه ذلیل یم او رسول الله عزت مند بیا به دې پریدم لانجه شوله خلق را جمع شو د پلار او د زوی جنگ دی دا زوی وته یو خلکو زمنګ نه خواشه منګ پلار او زوی خپل منس کې خپو یګو خود په دې جبه باندې رسول الله تشپک ویل دي وجنه مې نه خو تر هغه پوری مدینه ته نه پریدم چې په دې جبه اقرار وکي او ځان تشپک وای او رسول الله علیه السلام ته عزت مند وای اخو پلار بل لار او سره نه و مجبور شه وی ویل زو ذلیلا او رسول الله عزت من زوی و تویل عزت کم خوازیز دا ایمان سو ایمان ابو بکر صدیق په یو جنگ کې زوی کافر و ابو بکر رضی الله عنه مسلمان بیا دا زوی مرست مسلمان شه نو پلار تا قصه کوي چې پلارا په پلانکی جنگ کې ته مسلمان و زه کافر و ما بلکل زما دی توری ته برابر و دا سټ ته ته برابر و خما ویل خیر دی پلار می دی رحم می در باندې وک ابو بکر ورته وای چې زویا تا خو زلی دلوم خو که په دغه جنگ کې ما ته لی دلوي ما ته نه لی دلې نو که ما ته لی دلوي او ته کافر و او زه مسلمانم نن به ته په مخ د دنیا نه وي ما دې ته نه کتل چې خیر دی زوی می دی موږ به د پیغمبر علیه السلام سره داسې مینه مسجد کی خلق ناستی عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ عنہ دا غور آرہ دے اور آرہ وارو آرہ کانی را لی دا سی پا دے نک باندے کی دی دا سی غرزے دا ترو توی چی اور آرہ پیغمبر علیہ السلام دا دین من کرے دا نها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کانی مولا ولی یو مسلمان سترگا براو باس خوک بشی اغه بیام لگیا دی بیام لگیا دی و ادا تر را پقارش او دی ورارته دومره بدی بدی خبره وکړلی او ورته وی ویل چې زده ته رسول الله علیه السلام خبره کوم او ته نه من کیږي تر سو پوری چې ز ژوند دیم زبتا سره خبره ونکم تر مرګ پوری تر دوراره سره خبره ونکړي چې ته زما د پیغمبر طریقه نه منې او مونږ چې څوک د پیغمبر علیه السلام طریقه ماته مونږ داغه په اجره کې سر کونډه یاړو خدمتونه کوو مونږ داغه سره تک را تک کو چې یاره بس څوک خپل ولی ده اے د قیامت په ورځ دا خپل ولی نه پکاريږي د محمد رسول الله علیه السلام سره خپل ولی به پکارشي داسې مینه او داسې محبت د الله د نبی علیه السلام سره وکړو چې د الله د پیغمبر علیه السلام هر امر راشي منګ عقل ته ونه ګورو منګ دې خبرو دوکه کړو ډیر خلک دا خبره دوکه کوي یره د پیغمبر علی السلام طریقه صحیح ده خو زما عقل نه مني امیر المؤمنین اخری حدیث ویم بس کوم امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی الله عنه د جمعه ورځ ده د وخت بادشاه دی خلیفہ دی د جمعې مانځه ته خسته کپڑے اغوستې دي خطبې لراځي لار کې را روان دي د عباس کور دی رضی الله عنه مونږ وته ناوو وایو ناوه لګېدلې د پې پرناله هغه بره څه ګډ یا چیلې الال که د وینه او د اوبه دی را وغورځول نو ده ته د ده کپړو ته او جامو ته د وینو څاڅکې وشو دا خو بادشاہ دی عسکر دی فوج دی پولیسو سره دی امر یو کچه دا ناوه و دا پر ناله دی زینه و باسه ولی دا خو لار دا خلق زیر ازی خلقو تساس کی کیگی مسلمان با دا خپل اوبو ناوی نچال زرر نور کئی دا سینه چه دا خپل بام واوری غرزی او دا بل پکوری ورولی مسلمان با دا سینه کئی زمان دیر مسلمانان سهر کی دکان مخه چنکاو کئی سکئی مخه چنکاو کئی چه دوڑا نئی د خپل ځان د دوڑی نه بچ کئی او د نالی او د گندا د سخا او با د نالی رالی اغشن دی د مسلمان کپڑی دی گنده شی
خو چې د دکان ته دوړه لاړه نشي چې دې بچ پاتې شي بل مسلمان دې تباه شي. نو امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه امر وکړ دا ناول لرې کوي دا خلکو ته ساس کې کوي کپڑے بدل کړلې مونږه وکړه مانځنه بعد عباس راغ رضی الله عنه ورتوي امیر المؤمنین دا کما ناوا دا کما پرناله چې تاسو لری کړه دا ناوا دا پرناله محمد رسول الله علیه السلام په خپل مبارک لاسونو په امدقه ځای لګولې و دا معنی ده لګولې دا پیغمبر علیه السلام لګولې و اس لگا عقل رالو پیغمبر علیہ السلام چې کله دا ناول لګوله په هغه وخت کې په دې لاره کې رش نه و دا لارې خو بدلیږي وخت سره رش سیوا شي یو ځای مخکې پټۍ اوس پکې لارې جوړې شوې دي یو ځای مخکې دښتې وي اوس پکې کالونۍ جوړې شولې وخت سره بدلی نبی علیہ السلام چې دا ناول لګوله په دې باندې د چا لاره نه وه هغه وخت کې ټیک وه خو عقل دا وی عقل نن عمر ذکر او باسی چې د خلکو گزرگا د لار ده کنه نو عقل دا وای چې دا نه ودی لریش خدا چا لګولې دا محمد رسول الله علیه السلام نقل لګولې هغه ته نقل وای عقل دا وای چې دا دی لریش ولی د خلکو ته تکلیف دی احساس عمر رضی الله عنه د تذاقسی نه کوي چې پیغمبر علیه السلام هم ټیک کړي خو نن خلکو ته تکلیف دی خو یې ونه کړ وای راځه چې ځو چې لاړل ورته وای عباسه هغه ناوه او پر ناله په هماغه ځای به لګې په کوم ځای چې رسول الله لګولې وه خو څنګه به لګې زه به په ځمکه کینم او عباسه ته به زما په اوږه باندې ودرېږې او زه به تا اوچت کړم او ناوه په هماغه ځای ولګوه په کوم ځای چې رسول الله علیه السلام لګولې وه عقل خودل تداوی چې ضرورت هغه وخت کې نه و خو نه هغه عقل ته نه کتل بس چې پیغمبر علیه السلام لګولې د همدقه کار صحیح دی نو موږ او تاسو بس کو چې د الله د نبی علیه السلام یو حدیث راته یو مولوی صاحب بیان کړ چې ګوره په مانځه کې داسې طریقه ده په لباس کې داسې ده موږ به دا نه وایو چې زما عقل یې نه مني موږ سره څونه عقل دی ده زموږ دا سر خو ټول دومره دی بیا په دې کې دومره مازغه دي دومره هغه هم دې غمونو شاربلي دي او خراب کړي دي نیم به یا پاتې یا به پاتې نه څه بې خوبۍ خراب کړه څه بیماریو خراب کړه نو په دې دومره عقل باندې دومره ته د بخاري شریف او د مسلم شریف د حدیثو مقابله کې او د رسول الله علیه السلام سنت رد کې عزتمندو دا مسجدونه هم دې لپاره جوړیږي زما د خبرې مقصد دا و چې دلته به موږ او تاسو راځو الله به پیژنو او رسول الله علیه السلام به پیژنو چې زموږ پیغمبر علیه السلام څوک و دا مسجد چې چا جوړ کړی دی چا ورته ځمکه ورکړې ده چا پکې به منډې والې ډېر کار پکې شوی دی ډېر ښایسته جوړ شوی دی الله رب العالمین دې د دې ټولو جوړونکو ته چې چا پکې څومره برخه اغستې ده پورا پورا حصے د ثواب او د اجرونو ورکی الله رب العالمین دی د دې چې په کوم نیت جوړ شوی دی الله دې د هغه ورونو د پاره غنیت قبول او منظور کی زمونږ استادو په غاړه دا فریضه پاتې شو مسجد خو آباد شو د مسجد جوړول ډیر اسانی دی الله جوړی ډیر زر زر جوړیږي خستم جوړ شي د دې آبادی دا ده چې دلته شیخ صاحب دی درس کوي او موږ او تاسو ته کینو دا آبادی ده د جمعې په ورځ باندې دا په دې خلکو ډکو بلډینګونه جوړول مقصد نه دی دلته خپل بچی داخل کړو دلته خپلې نونه راولو زنانه د مانځه ترتیبی دلته زنانه مانځه ل راولو ګوره دا زنانه د پیغمبر علیه السلام امت دی څومره امت دی وایي نیم امت دی نیم نه دی اوس په هر کور کې زنانه ډېرې شو د نیم نه ډیر امت دا په کورونو کې ناست دی او دې ته به دین څوک بیانوي موږ خو یې ځکه نه بیانو موږ پښتانه او پښتون سړی خو کور کې سلام هم نه اچوي ولې وایي بیا مې ښځه مستیږي
حجت کور کی سلام نا چے حدیث کور کے نہ بیانے نو زبا استاد امور زمنگ دا لور زمنگ دا خور بدین چرت از دکئی تراتو وای ٹی وی نس دکئی یو خو مل غٹ ٹی وی راوڑے دا غین بیس دکئی ریڈیو نہ بیس دکئی نئی عزت مندو دا مسجد آبادی آسان دا خورستو پا دین باندی آبادا والغواری دا دی محلی ملگری کلری لری ملگری دی پا طولو لازم دا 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 مسجد آباد کی ظاہریم آباد کی پا عمالو آباد کی در سنت دلتا شروع شی علماء را اونی سی علماء را ٹین کئی چو شاب مولی سی منگتا درس کوا ستا با دا کپڑیم خیر دی منگ زی موار شو تا دکان مکوا یو ټیم ډوړی د زبې دل دروړم خو مونږ ته یو حدیث بیان کړه پیغمبر علیه السلام ستا د بچو د رزق به مونږ خیر دې زمواري والو خو ته مونږ ته حدیث بیان کړه نو دا جمعهتونه په دې طریقه باندې آبادیږي الله رب العالمین دې دا صدقه چې هر چا کړي هر چا پکې څومره مهنت کړي الله دې د ټولو قبول او منظور کړي.